بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو کتونکو، د رزلټ ټي وي د طرف نه محمد علي جوهر ستاسو په درانه خدمت کې حاضر دی. قدرمنو، نن زمونږه یو ډیره نازک او ډیره اهمه موضوع چې هغه نن څنګه چې ټولې دنیا ته پته ده چې نن دی 8 مارچ او 8 مارچ باندې په پوره دنیا کې د زنانو ورځ منځلې کیږي. نو په دې حواله باندې پاکستان کې هم پروګرامونه روان دي او یقینا چې ګڼ شمېر پروګرامونه به کېږي، خو په دې کې چې کومه پوینټ باندې زه خبره کوم نو هغه دا دی چې په دې باندې دا خبره شوې ده چې یاره زنانه به روزي هغوی به پلیکارډونه به ورته په لاس کړي او هغوی به یو مارچ کوي. د دې 8 مارچ باندې به هغوی مارچ کوي. نو دغه مارچ چې دی د دې څه اهمیت نشته، نه په اسلام کې شته نه زموږ په معاشره کې شته. پښتو کې خو سوال نه پیدا کېږي، خو چې موږ پوره پاکستان معاشره والو، که هغه سند دی، که بلوچستان دی، که هغه پنجاب دی او که بیا زموږ کې ده، هلته هېڅ قسمه داسې څه مسلې زنانو ته نشته چې هغوی دي راپاسي او هغوی دي بېهوده پلیکارډونه په لاسو کې ونیسي او هغوی دي یو سر نه شروع شي او بل سر ته بازار کې دې وګرځي او وایي چې موږ ته دا مسلې دي او دا مسلې دي او زموږ خپل جسم دی او خپله مرضي ده او زموږ سلکار څه موږ هر څه کوو نو موږ ته ازادي ده. دا موږ له پکار د ازادي، دغه ازادي خو صرف مغربي ملکونه یو خپل ایجنډه ده. ځینې ان جی اوز داسې شته چې هغوی په دې باندې کاربند دي او هغوی خپل کارنده دلته کې ساتلي دي او هغوی باقاعده په دې باندې اربونه روپۍ خرج کوي په دې باندې چې تاسو دا ایجنډه مخکې بوځئ. نو هغوی کې بیا دغه زنانه چې موږ وایو چې لکه دا اوس کومې زنانه وایي چې موږ به بار روزو، موږ به مارچ کوو، موږ به دا کوو، د دې شاته هم بیا سړي هم ځینې شته چې هغوی باقاعده هغوی ته پیمنټ کېږي او هغوی دغه زنانو سره اوږه په اوږه باندې ولاړي او هغوی سره د هغوی اواز اوچتوي او هغوی په دې حساب باندې هغوی له هغه چې دی جوش و خروش پکې سیوا کوي د هغې. اوس په دې باندې یو خبره روانه ده. خلیل الرحمن قمر ډېر بهترین لیکوال، ډېر ښه ډرامه لیکونکی او ډېرې مشهورې ډرامې د هغه ما خپل هم کتلي دي او ډېر ښه لیکوال دی. د هغه په خبره باندې شروع چې ماروي سرمت ته هغه ګډې وډې ویلي دي او هغې سره یې پته نه بدتمیزي کړې ده په چینل کې لایو. نو هغه چې کومه خبره کړې ده خلیل الرحمن قمر، نو هغه په خپل ځای باندې بالکل ټیک خبره ځکه ده چې هغه دا ویلي دي چې وایي تاله خدای پاک یو جسم درکړی دی، نو هغې باندې چې کله جسم تاله خدای پاک جوړ کړی نو هغې باندې مرضي به یقیني چې خدای پاک چلېږي. اختیار یې البته درکړی دی، اوس د هغې اختیارات تو غلط استعمال کوي، نو هغه استعمال تا ته اجازت نه اسلام درکوي نه تا ته زموږ معاشره درکوي. هغه په دې باندې خبره وه. بل طرف ته کومه سوچ وکړو چې کوم 8 مارچ دی په دې باندې په ځای دی چې مونږ زنانه روزي او هغوی چې نو په سړکونو باندې مارچونه کوي او بېهوده پلیکارډونه ورته په لاس کوي چې میرا جسم میری مرضي او که موږ څه کوو نو بس موږ به ښه کوو، موږ ته ازادي میلاو شي او موږ باندې سختي ده. کوم ځای کې سختي ده تاسو ماته وښایئ چې زموږ اسلام چې څومره پورې حقوق زنانو له ورکړي دي. سوره نساء تاسو وګورئ چې پوره یو صورت په قرآن کې نازل دی د صرف د چا دپاره؟ هغه د زنانو دپاره. د زنانو بیا چې کوم حقوق اسلام ورکړي زنانو، که هغه د وراثت حق دی، که هغه د طلاق خبره ده، که هغه د نکاح خبره ده، هر ځای کې زنانو ته خپل حق باقاعده میلاو دی. دلته کې خو د دې 8 مارچ باندې چې کوم نن ورځ چې کومه ده په دې باندې دا زموږ ځینې خویندې به روزي او هغوی به چې مارچ کوي، د دې خو بالکل هېڅ قسمه څه توک نه جوړېږي. البته که په دې ورځ باندې لکه زمونږ یقینا چې مسلې وایي، زمونږ زنانو ته مسلې، زمونږ ماشومانو ته مسلې، هغه مسلې څه دي؟ لکه ځینې به ځای کې به صحت مسلې، ځینې ځای کې به تعلیم مسلې. لکه زما یو خور به وایي چې زه یونیورسټۍ کې داخله کوم، زما خور به وایي چې زه کالج کې داخله کوم. په خپل ځای باندې دي. که چېرې په دې 8 مارچ باندې نن ورځ باندې مونږ دغه زنانه زموږ دغه خویندې په خپلو کې کښېني، دوی د کالج لیول باندې کښېني، دوی د یونیورسټۍ په لیول باندې کښېني، دوی چې کوم غیر سرکاري تنظیمونه دي هغې لیول باندې کښېني. سرکاري چې کومې ادارې دي باقاعده د حکومت د طرف نه د وومن ډیولپمنټ د زنانو ترقۍ لپاره باقاعده خپله اداره ده، هغې د خپلو کې کښېني. که چېرې وړې وړې مسلې داسې وي چې هغه یقینا چې اوس یو ځای کې کالج نشته، هغه یقینا چې مسله ده، زنانو کالج نشته، زنانو سکول نشته، هغه ځانله مسله ده. دغه مسلو باندې که دې ورځ باندې خبرې وکړي شي دا به ډېره بهترینه خبره وي زما په خیال باندې. لکه زه به مثال هم تاسو له درکړم چې که موږ خپله صوابۍ باندې نظر واچوو نو په صوابۍ کې زموږ ډېرې خویندې داسې دي چې هغوی باقاعده غیر سرکاري تنظیمونه چلولي دي، ادارې چلولي دي او هغوی ډېر بهترین کارونه کړي دي. که زه د بشرا ګوهر مثال ورکړم، تاسو وګورئ هغې تعلق د صوابۍ سره دی. هغې ډېر زیات کار په ان جی او سیکټر کې کړی دی، هغې د سیاسي لیول باندې ډېر زیات کار کړی دی. هغې د زنانو د حقوقو دپاره د هغه مسلو دپاره چې کومې وړې وړې مسلې مخې ته وراتلې د هغې لپاره به یې کار کوو. که زه د معراج همایون خبره وکړم، ایجوکیشن کې ډېر زیات کار کړی دی. اوس هم د لاس ګل په نوم باندې د هغې باقاعده تنظیم دی او ډېر ښکلي زبردست کارونه کوي.
که زه د سعدیه اقبال خبره وکړم د SWWS سپورټ وذ ورکینګ سولوشن په صوابۍ کې ډېر بهترین تنظیم په آغاز کې دلته کې یو بل تنظیم خواتین کاوش برای ترقی بیا ورته وایي چې هغې کې عذرا ګل وه ډېر زیات کارونه هغې کړي دي هغې څه کارونه کړي دي هغې د پردې په پرده کې دننه په خپل دفتر کې په خپل کور کې په خپل سکول کې هغه پروګرامونه کړي دي او پروګرامونه یقینا چې مخکې تللي دي او هغې سرنګ هم راوړی دی خبره ډېر اوږدېږي خو زه خبره دې ځای کې لنډوم په دې باندې چې د خلیل الرحمن قمر په موضوع باندې خبره شروع وه چې هغې باندې ډېر زیات سوشل میډیا هم په هغې باندې لګیا ده او غټې غټې چینلې پې هم لګیا دي اخبارونه پې هم لګیا دي ټویټس پې هم کېږي مختلف حوالو باندې هغې باندې یو برمار شروع دی او خلکو ته عجیبه غونته کې یو جنګ جوړ کړی دی چې بس هغه داسې ویلي دی هغه داسې ویلي دی خو چې څومره پورې پازیټیو انداز ته زه ګورم چې ما کتلي دي چې د هغه داسې ملګري شته چې بلکې زیاتره چې هغه سره په دې خبرو کې شریک دي ولې شریک دي چې څوک دوی سره شریک دي خلیل الرحمن قمر سره په دې خبرو کې چې هغه ماروي سر مدله صحیح جواب ورکړی دی نو هغې یقینا چې د اسلام نه خبر دي هغې زموږ د حکومت نه خبر دي هغې د حکومتي ادارو نه خبر دي او هغې زموږ د ټولې معاشرې نه خبر دي ځکه هغې سره ملګري دي زه به د خلیل الرحمن قمر که خبره کوم نو زره یاد کړ د هغه ډرامه ډېره بهترینه ډرامه او په هغې کې هم د زنانو په حقوقو باندې خبرې شوي دي هغې کې داسې زبردست ډایلاګ دي چې هغه ته وګورې سړي باندې ویغونې زیګ زیګ شي بالکل دغه شان میرا نام یوسف ہے دا هغه ډېره زبردست ډرامه په هغې کې ډېر ښکلی پیغام که اوس یو ډرامه شوې ده تاسو کتلي ډېره هټ ډرامه سوپر هټ ډرامه چې کومه وه میرے پاس تم هو ډېره زبردسته ډرامه د خلیل الرحمن قمر او د هغې ډرامه چې کامیابېږي نو هغه په رایټر باندې کامیابېږي ځکه چې بنیاد کې خو رایټر دی هغه یو بنیاد تاسو کېښود په هغې باندې بیا هغه اداکاري څنګه کېږي په هغې باندې هغه سچویشن څنګه کریټ کېږي او څنګه خلکو مخې ته راځي او د هغې نه خلک هغه زده کړه څنګه کوي نو دغه شان تو دل کا کیا هوا د هغې هم ډېر زبردست سره ښه ډرامې نو زه دې ځای کې دا خبره په دې باندې ختموم چې خلیل الرحمن قمر سره کم خلک ملګرتیا کوي نو هغې یقینا چې په صحیح لاره باندې دي او که چېرې کم خلک د هغې مخالفت کوي نو هغه یقینا چې په بیروني ایجنډا باندې لګیا دي او دغه زنانه پوهېږي نه دغه زنانه استعمالیږي څنګه استعمالیږي چې دې ته وایي چې تاسو پلی کارډ داسې راوالی تاسو به داسې روان شئ د دې به دا تاسو ته فایدې او تاسو ته به حقونه میلاو شي نو موږ ته خو دلته حقونه څه مسلې نشته نو زما په خیال باندې که چېرې دې باندې مونږ صحیح غور وکړو چې دا ورځ کومه ده نن ورځ کومه ده په دې باندې مونږ یعنې په دې باندې مونږ داسې کار وکړو چې هغه مونږ دنیا ته یو مثال پیش کړو چې بھائی زمونږ په پاکستان کې مونږ ته زنانو ته څه مسلې نشته دغه مسلې چونکې بیروني خلکو ته دي هغه مغربي خلکو ته دي نو هغه میډیا لګیا ده هغه انجیو سیکټر لګیا دی او هغه په دې باندې کار کوي نو مونږ ټول دا پکار دي چې د دې نه مونږ ځان بچ کړو او مونږ خپلې میندې خویندې چې کوم دي هغې سره مرسته وکړو هغې د تعلیم خیال وساتو د هغې د صحت خیال وساتو د هغې نورې چې وړې وړې مسلې د هغې د وراثت خیال وساتو لکه زموږ کوس تاسو ته ووایم نو زموږ داسې خلک شته چې هغې زنانو له په وراثت کې حق نه ورکوي دا مسله ده یقینا چې هغې باندې کار پکار دی دغه شان نورې ډېرې مسلې شته خو زه به اخر کې خبره دا وکړم چې دا چې کومه ورځ ده نن دا موږ له په پازیټیو انداز کې مناول پکار دي اول خو دغه مارچ ضرورت نشته خو که بیا هم موږ وایو نو مونږ دي چې کومې خویندې دي کومې زمونږ لوڼه دي زمونږ میندې دي او هغې څه داسې وړې وړې مسلې غواړي په هغې باندې په خپلو کې کښېني او خپلو کې دغه مسلې حل کړي ستاسو ډېره زیاته مننه او شکریه